یاد تے مرگر ہمارا خوب شروع منگ تے مرگر مرگرتا دا ہدایت ورکاو دے جمعیت علماء اسلام چدا مسئلہ خپل حل کے دا دے ظلم بدل واخ لے او تاسو لا صورت اللی شوی نلی او روان تے نکی سر خپل بدل واخ لے او تو من کے چار سے دوار تا ضرورت انشاءاللہ لازی جرات کو تاری سیاست کو یو خبر دی تکوم مونږ د امن خلق یو مونږ د قافلای حق خلق یو خو ګچان په غلط استر کې په چار سدې کې زمونږ یو عالم تو قتل یا زمونږ یو کاکل تو قتل د استر کې بولې راو باسو عزت بندو سبیل الله سبیل الله الجهاد الجهاد سبیل الله سبیل الله